د جمعیت ورکرانو د پاره ډیر بوره خبر او د پی ټی آی د پاره ډیره غټه خوشخبری د نن نه بعد جمعیت پر اقدام او پی ټی آی جوائن کوما ز پخپلا خپوش او حواس کې د نن نه بعد جمعیت پر اقدام او پی ټی آی جوائن کوما خو پکشته دی خو دادا چې زما یو شرط دی یو سوال دی دغه سوال کرا له حل کړو نو د جمعیت نه زما استفاده او پی ټی آی به جوائن کوم خو په شرط دی چې دغه سوال را له حل کو او سوال دومره آسان سوال او دومره خپل سوال که دغه سوال دا به د ډیرو ملګرو په ذهن کې وي چې یاره دغه سوال حل شي نو زه جمعیت پر اقدام د جمعیت دنیا شي کارکونان به دا سوچ کوي چې یاره دا صدیق لیونی شو یا دا صدیق پاگل شو ولې داسې خبره کوي نو نه پاگل ما او نه لیونی ما زه ښه په هوش او حواس کې او چې څومره ملګري ما ګوري دغه ټول دی دا ګواوي چې د نن نه به زه جمعیت پر اقدام خو په یو شرط او دغه شرط زه بیانوم نو دا به زه ویم چې د جمعیت چې څومره ملګري دغه ټول و په ذهن کې دغه سوال وي که دغه سوال چا ورته حل کړو نو دا ټول جمعیتیان چې کم دي دا به جمعیت پرېږدي او بل پی ټی آی به جوائن کوي شرط داسې دی که چا داسې یو ثبوت سره مونږ ته د شیخ الادریس صاحب بیان راوړو یا د شیخ الادریس صاحب د خولې خبره مونږ ته راوړو چې شیخ الادریس صاحب په خپله خبره کې دا ویلی وي چې یاره قائد صاحب تاسو مه خوښوئ او پی ټی آی خوښ کوي یا جمعیت له تاسو اوټ مه ورکوئ یا جمعیت تاسو مه خوښوئ یا د جمعیت ښه پارټي نه ده دا بده پارټي ده یا دا په غلطه دي نو بالکل د نن نه زما د جمعیت نه استفاده او پی ټی آی به جوین کوم خو که دغه شانتې ثبوت سره چا راته یا ویډیو راوړه یا د هغه د خولې خبرې راوړي او یا زه ورسره هغه کینولم او هغه هلته پې دا ثابت کړه چې او تاسو جمعیت پرېږدوئ جمعیت نه دی ټیک دویم دا که د تکي عثماني صاحب چا دغه شانتې ویډیو راوړه یا د هغه د لیکل شوی خط راوړو چې هغه دا ویلی وي چې جمعیت پرېږدی جمعیت ښه پارټي نه ده نو بالکل د نن نه بعد زما استفاده نو دغه شرط به زه ویم چې د جمعیت چې څومره ورکران دي دغه ټولو په ذهن کې بهی ځکه که زه جمعیت خوښوم او زه سپورټ کوم صرف دغه یوه وجه ده چې شیخ الادریس صاحب په شانتې هستي چې په ټوله کې پیکې کې انشاءالله پښتنو معاشره کې د ده په شانتې عالم نشته دی او نه به انشاءالله را پیدا شي چې دغه یې کله استعفا ورکړي د جمعیت نه او ووایي چې زه جمعیت نه خوښوم نو بالکل بیا زه جمعیت نه خوښومه ځکه چې زه جمعیت خوښوم دا د شیخ الادریس صاحب په برکت سره دا د تکي عثماني صاحب د برکت سره دا د پیر ذوالفقار نقشبندي صاحب د برکت ده دا د مولانا بجلیګر رحمت الله علیه صاحب د برکت ده دنیا شه علما د دیوبند چې څومره غټې غټې خستی دا د دې د برکته زه جمعیت خوښوم چې دومره غټ علما 24 لاکھ کم و بیش علما چې څومره دي دغه ټول جمعیت سپورټ کوي او دا خوښوي او په دې پسې ولاړ دی نو زه خو یو ادنا کارکون یم زه بیا څوک یمه چې هغه یې خوښوي نو زه به یې په پیله سر کې خوښوم پاتې شوه خبره د ترکې ملک له د ارزانې نو مونږ د جمعیت نه د ملکي سطح باندې اوټ نه ورکو مونږ و خالص صرف د دین په واسطه باندې اوټ ورکو او انشاءالله دا به تر ورځ تر قیامته پورې ورکو او تر ورځ تر قیامته پورې به سپورټ کو